بسم الله الرحمن الرحيم. هغه د عقل نه خلاف دي، عقل هغه نه اخلي. مخلوق چې دي هغه عاجزه کوي او څوک د هغې مثل نشي راوړي. لکه سلیمان علیه السلام ته وایي، سلیمان الریح غدوها شهر ورواهما شهر، هغې به د سهر نه د ماښامه پورې او د ماښامه تر سهره پورې یو میاشت مزل داسې دی کول بغیر تیل نه ټوپ نه پټرول نه. معلومیږي دا طاقت ور چا ورکړ؟ دا ور الله ورکړ. دا معجزه وه. لکه نبی السلام ناست دي، یو باندې سې راغې هغه ورته د الله رسول پیغمبر صاحب پیغمبر کریم سلیم هغه ورته وویي، نبی السلام ورته فرمایي که فرض کړه چې مخامخ غونچک ته اشاره وکړم دا راشي، ما په دې پښو کې کینم، بیا پاسې اوبه ونې. هغه وایي آو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د کجورې هغه غونچک ته اشاره وکړه، هغه راغی، نبی السلام په پښو کې کېناستو، بیا ورته اشاره وکړه، هغه د خپل ځای چې لاړو او په اول کې واپس چې دی لاړو. نو هغه ومنل چې واقع دی کم کس ته کم کار وکړو دا د عقل نه خلاف دی. معلومی کی اللہ پاک پیغمبر دی هغه فور کلمه وی او چې مسلمان شو. نو زما عزت بندو، دا یو معجزه نما چې کم دی کتاب دی، دې سره خپل تعلق او نسبت دا چې دی جوړ کو کم ہوتا سو کورو دا قران دا کم کپڑا چې کم دی چې اپیر دا دا زړه کپڑا دا نه چا بازار کې اغیستې دا نه چا چې کم دی دا هغه لپاره چې کم دی خصوصي جوړ کړی او چې زړه کپڑا دی دا هغه دم دا هغه خلاف دا چې دی جوړ کړی دی. خو لیکن چې کله موږ قرآن داسې دی رااخلو تاسو کوم دی سوچ وکړئ چې کله قرآن نه اخلو په هغې باندې دوړه هم لګېدلې او ټول نه اول هم د هغه کپړ خپل د هغې وجه سره ځکه د هغې زړې کپړې د هغې زړې کپړې چې هغه دوړ والې ده د هغې تعلق او نسبت د قرآن سره راغې موږ اول چې هغه خپل. نو دارنګه که فرض کړو یو جاندار انسان او مسلمان چې کوم دی انسان دا هغه تعلق او نسبت ته قران مجید سره راغی، نو هغه ته هم الله پاک عزت ورکی، ادب الله پاک برکت ورکی، ادب الله پاک شرافت تاسو ته ورکی. نو زما چې کوم مې ما چې کوم دی راغلی دي باقاعده خپل پروګرام دا چې کوم دی شروع کوم زه